का بسم اللہ الرحمن الرحیم خبرن چې کوم نه ټیبل مون ډیزاین ویلې لیوټ وغیرہ ویلې ټیک شو نو مختلف کیس مون څه کولې شو مون چې کوم دے د ټیبل ټیبل کله چې مون انزرت کو انزرت کول نه باندې دو مینیو کولاویږي ایکسترا یا ته مون ډیزاین وای یا ته مون لیوټ وای ټیک شو نو اوس راځو څه کو فرسٹ مون سره چې کوم نه فرسٹ مون ډیزاین ویلې څه شم ویلې مون چې کوم نه ډیزاین ویلې نن مراد چې کوم نه لیوټ وای ټیک شو راځو خپل ایم ایس ورډ سٹارټ کو راځو خپل وین ورډ اورنج ٹھیک شو وین ورډ نه بعد چې کوم نه راځو دلته او دلته راځو شر ته راځو انزرڈ اور انزرڈ کې موږ څه شری موږ سره چې کوم دی ټیبل دی څه شری چې ټیبل کله موږ انزرڈ کو سکو ټیبل چې کله موږ چې کوم دی انزرڈ کو نو هغه نه بعد یو موږ سره لے اوټ یو ډیزاین مینیو یو لے اوټ تا تو پر ڈیزائن چې کوم نه ڈیزائن کې ټول د ڈیزائننګ کار دی کې تمہارا خبر نشته خو راځو لے اوټ ته لے اوټ ټول سیټینګز کول لے پر لے اوټ کې چې کوم نه موږ سلیکټ ویلو گائیڈ لائن میں ہم ڈسکس کو انشاءاللہ اور پراپرٹیز ہم ویلو اور پراپرٹیز کی ہم کم سے پورے ویلو دس از شیلی آؤٹ پیج لی آؤٹ ہاں ہاں پیج لی آؤٹ تھی ہاں ٹھیک شو ہاں میل جس سنگ حساب دے انزرٹ کی ہاں میل دا پیج لی آؤٹ تھی ٹھیک شو پیج لی آؤٹ کم سے ویلو پیج لی آؤٹ کم مدد ویلو تاسو لی آؤٹ کوئی نو میل جدا کم لی آؤٹ تھی سڑے پیج لی آؤٹ یاد آئی گانا ما ویل چی لی آؤٹ خود منسر دا ٹیبل دے ٹھیک شو ہاں لی آؤٹ کم چکم دے مارجن ویلو مارجن کیم چکم نے بے خبر یا طریق کڑے ویچی پیپر اور لی آؤٹ و وغیرہ وغیرہ دام ویلیو ہاں نن با اورینٹیشن جو آئیو اورینٹیشن کو پروٹیٹ پروت پیج و والار پیج ٹھیک شو سائز مطلب کم پیپر سائز دی بکا ٹھیک شو کالم بنن نوائز ہمیں پخیل آئی تنگ سو ہاں کالم اسے کار کئی کالم ادا کار کئی فار ایکزمپل ما یو لی کلو کا ما یو نوٹس جوڑ کا سمجھ جوڑ کا یو نوٹس میں جوڑ کا ٹھیک شو اس تاسو انگلش اخبار کو انگلش اخبار انگلش اخبار کے سمرا ڈیٹا چھ کم دیٹو لکھا لام وائی سی سوائی سی تو لکھا لام وائی سی زم ہم چھ دا لکھا لام ہوتا کنورٹ کم ٹھیک شو نو رازم چرتا رازم کالم اور کالم کی ماسہ دے ٹو کالم سے شیرے ٹو کالم نو گورا دا ستا کم ڈیٹا چھ کم دا بدو دو کالم کی لچھ کاری گنا نو مطلب دارے تا اخبار ڈیٹا کالم کی ٹو بے چھ کم دے تری کی دے پکا نو گورا دا بچھ کم دے تری کالم کی لچھ ٹھیک شو کنا کلیر دے پرنٹ کیوں پرنٹ کیوں دا سی جی بلے لفٹ مطلب دارے چھ لفٹ طرف تا چھ کم دے زیاد پکارے رائٹ طرف تا کم پکارے گورا کالم دے کنا لفٹ طرف تا کم دے رائٹ طرف تا لگ زیاد دے ٹھیک دے دا سی رائٹ طرف تا لگ زیاد پکارے دا سی کم پکارے او چھ اوکس ڈیمانڈ کہ یہ زمانہ لس کالم میں پکار دے ولی چھ اخبار کو 5 6 7 8 کالم ہماری مشتمل ہے نو زما زیاد کالمز پکارے گور دے پار چھ کم زیاد کالم نشن چرتا بزو مور کالمز تا بزو چرتا بزو مور کالمز تا پمور کالم کے تپوس کئی ٹھیک شو کنا پریسیٹس پریسیٹس کی 1 2 3 لیفٹ رائٹ سٹرے ٹھیک شو اس میں نمبر اف کالم نمبر اف کالم نہیں سورا پکارے زور تے میرا نمبر اف کالم میں پکارے 7 نو اوکے 1 2 3 4 5 6 7 ٹھیک شو جوڑ شو کنا فار ایگزامپل مور کالمز اس بھائی اوکس وی جیر دا بز ریڈ کو مسنگا دا ریڈنگ سے طریقہ کار دے والے کالم کو میں جوڑ کر ٹھیک شو کنا ریڈنگ سے طریقہ کار ہے جب چ دی کی لائن راشی درمیان کی سراشی ورٹیکل لائن راشی زب اس کو ما کالمز مور کالمز اول تمنگ سے شیرے لائن بیٹوین سے شیرے لائن بیٹوین اوکے نو گورا دی کے درمیان کی وجہ کم نے لائن ہے دا ہم دا کسی کس مسر چھ کم دے پرنٹ ہو جی کلیئر دے دا ہم سے شیرے دا ہم سر چھ کم دے دا ہم سر او سے دا ہم سر او کالم ٹھیک شو پ کالم کی چھ کم دے بے ڈائریکشن دے سنگ پکارے رائٹ ٹو لیفٹ پکا دے یا لیفٹ ٹو رائٹ تے پکارے ٹھیک شو کنا کلیئر دے ہاں دا مون سر شیرے دا مون سر دے لائن بیٹوین کلیئر دے ہاں نیکسٹ مون سر دے ویر اینڈ سپیسنگ اس دا کالم کولا والے او اگے درمیان کی سپیسنگ ٹھیک شو کالم نا کموم فار ایگزامپل کالم نا زرا ولم 3 کالم سا ٹھیک شو دے کالم میرا اوسم اس دے پ درمیان کی دا سپیسنگ او گوری سو گوری فار ایگزامپل دا سپیسنگ چ کم نے او گوری نزر سو کوما زرا اعظم کالمز مور کالمز اور جس شیرے کالم ویرتھ اس دا کالم ویرتھ اسم را پکار دے نل تے دے ایکول کالم ویرتھ مطلب دار ٹول ایکول پکار ہے زورت ہم نا ایکول نہیں پکار چیک تے لری کا زخ پر مرزے چھوڑو ٹھیک شو پڑھم بھی کالم کے اسم را ویرتھ پکار دے ہائٹ دی اسم را راشی پائی درمیان کے سپیسنگ اسم را راشی فار ایگزامپل زورت ہم یہ سپیسنگ پکے لگسی ہوا
ٹھیک دے کنا دغه سیدی کالم کې دغه ستا خپل مرزه کول شي اوکی کای نو ګره کې د فاصله زیاته شو دی کې کم نه کمرا کلیر دے کنا نو مطلب دا رے چې کالمونو کې تاسو کول شي د خپل مرزه سپیسینګ سیوا کول ٹھیک شو دا به په هول ډاکومېنټ اپلای کوي یا نه صرف په دې پیج باندې اپلای کوي تاسو خو غره ٹھیک شو کنا چې څنګه تاسو کوی یا تاسو کول شي اپلای کول شي ٹھیک شو کنا کلیر دے نو دا موږ سره شری دا موږ سره چې کم دی وو د دې آپشن ٹھیک شو سمسله خو نشته کنا نو دا موږ سره شو دا موږ سره چې کم دی د کالم خبرې ترې ٹھیک شو سمسله شته کلیر دی فار ایگزامپل دا نور کالم چې کم دی دا ز ختمو ٹھیک ده چې تاسو ته پته لګی چې دې کې موږ نیکسٹ آپشن زوایو نو چا موږ سره سره پاره اسکی ٹھیک شو ہاں فار ایگزامپل ما سر چکم دے مونگ سر کالمس کالم خان میں پوچھ کنا پدی وانی دیکھو سمسلہ نہیں سٹرے دا مونگ سر چکم دے مونگ سر 1 2 لیفٹ رائٹ سنگ تستا سو بکاری اگے سائز سنگ بکاری تا اس دین اپلائی کولے ٹھیک شو اس نیکسٹ مونگ سر کمانڈ دے بریک سشے دے بریک بریک وے توڑنا ماتول ٹھیک شو کنا یو زے کی چکم دے ال تستا لیکن نہیں بکار مخ کی تگواڑے ٹھیک شو نو سر اعظم بریک پ بریک کی فرسٹ مونگ سر چکم دے فرسٹ مونگ سر دے پیج مطلب دار پیج بریک زما دی پیج کی لیکل زنور نہ کوم کی پیج صلاحیت سره خزن دی کی لیکل نہ کوم نیکسٹ پیج توڑم نو پیج گورا ڈائریکٹ نیکسٹ پیج توڑو دا تا پ انزرٹ کی ہم ویلے دے پیج بریک صحیح دا کنا دا الڑی پ انزرٹ کی ہم تا ویلے دے بلے کالم بریک سشرے کالم لگا فار ایگزامپل دا کالم دے دے کی نور چکم نے لیکل صلاحیت سره سشرے دے کی لیکل صلاحیت سره خزن نہ ڈائریکٹ دا اٹومیٹیکلی کالم بریک شی دی نیکسٹ مخامہ خراشی نو زبس کوما بریک اور سشرے مکسر کالم نو ڈائریکٹ کو کرسر چر تلا اس پر نکل بالکل دے سامنے کی والی دل تے دل کل صلاحیت چھ دے خود سے کول واڑما ز چھ کم نے بریکنگ کول واڑم کلیئر دے ہا اس منگ سر چھ کم نے ٹیکس ریپنگ س چھ دے ٹیکس ریپنگ یا ساتھ پ ایم ایس ورڈ کی چھ کم نے دو قسم منگ سر چھ کم نے منگ سر سکی گی منگ سر چھ کم نے دو قسم بریکنگ کی گی یو منگ سر چھ کم نے منگ سر دے ٹیکس ریپنگ اور بل منگ سر چھ کم نے سیکنڈ منگ سر چھ کم نے سیکنڈ اگا منگ سر چھ کم دے انٹر سر کی گی ٹھیک شو کنا مونگ سر چھ کم مونگ سر چھ کم نے ٹیکس ریپنگ ددی پترو بانی کی سب تو چھکل مونگ ٹیکس ریپنگ یوز کو سو یوز کو ٹیکس ریپنگ یوز کو ٹھیک شو نو ٹیکس ریپنگ اور انٹر کے فرق سدے ٹیکس ریپنگ اور انٹر کے دا فرق دے چھکل تو یو لائن مخامخ ٹیکس ریپنگ کی ندا چھ کم نے لائن بریکنگ کئی کم بریکنگ کئی لائن بریک کئی ٹھیک شو کنا اور انٹر چھ کم دے آگا پیراگراف بریک کئی سب بریک کئی پیراگراف بریکنگ کئی یاد ساتھ ادا ورڈ امپورٹنٹ کوسچن دے ٹیکس ریپنگ چکم دے لائن بریک کئی انٹر چکم دے پیراگراف بریک کئی سنگ اس بتاؤ پتہ سنگ لگی پتہ بتاؤ دا لگی گا نا فار ایگزامپل داز چکم دے کلوز کوما نیو وینڈو راولم ٹھیک شو ذرا اعظم فار ایگزامپل لیکل کوما دس از ا گڈ دس از ا گڈ بوائے ٹھیک شو کنا نما یو جملہ لیکلا کلا چیز انٹر پریس کم انٹر نو کی بورڈ دا کنسیڈر کی چیز دستا بریکنگ گو شو دا پیراگراف دا لائن بریک ہونا شو ولی اس کا چیز دل کم چ دیٹ از ا گڈ بوائے ٹھیک شو کنا فار ایگزامپل دو جملے میں لکھ لے دے دو جملوں پر میں اس کے کوئی سپیس ڈیر سی والے مطلب دارے دارے پیراگراف سپیسنگ ہے والے چھ دال تما انٹر یوز کرے پیراگراف بریک شو قدل تا سے کلک کما اور پیج تلاڑ سم اور پیج بریک کی چکم دے ٹیکس ریپ یوز کما نو اس چکم دے تا سو گو رہے صحیح شو کنا دا چکم دے بالکل دا لائن لکا سنگا لائن نہیں کنا دا کسی لائن متعلق راجی نو گو رہا دا دی سپیسنگ گو رہے اور دا دی سپیسنگ گو رہے زوڑ کے فرق کنا مطلب دارے چھ اگا مون سر دے لائن بریک دا مون سر دے پیراگراف بریک نو ٹیکس ریپنگ سر چکم دے لائن بریک کی گی اور انٹر سر مون سر چکم دے پیراگراف بریک کی گی کلیئر دے نو دا مون سر سے شیرے دامون سر جی کم دے وہ ٹیکس ریپنگ کلیئر دے دامون سے کار کی دامون سے جی کم دے دا آپشن یوز کو ٹھیک شو ہاں نیکسٹ بک سر دے نیکسٹ پیج نیکسٹ پیج تک واڑے صحیح شو کنا یا مطلب دار تا سر یو لیگلی عمدہ کا سی کنٹینیوس فارم تے مخ کے پیج توڑے ٹھیک شو کنا یو نیو سیری نے سٹارٹ کے نو کنٹینیوس فارم مطلب نیکسٹ پیج تا واڑا عمدہ کا سی کم نے یو لیگل تے کنٹینیوس فارم کی عمدہ کا سی سیم راوالے گورا دا ور دامو سے چکم نے لیگل عمدہ کا سی کم نے کنٹینیوس فارم کی وے ٹھیک شو بلے ایون مطلب ایون پیج نہ کولاوے جف پیج نہ کولاوے گورا اس فور پیج دے کنا ہو جے پیج پر ایون مانی کلک کم نو سکس پیج کولاوے گی فائیو پیج پر کنا کولاوے گی او گچل از اٹ اٹ کومن اٹ بس ایون نمبر کولو شی بیو ایٹ نہ کولاوے گی نائن نمبر پیج پر کولاوے کلیئر دے کنا سر دا مون سر چکم دے دا مون سر وسے شی دا مون سر چکم دے وہ بریک ٹھیک شو نیکسٹ مون سر چکم دے تاس تما ویج پر ایم ایس ورڈ کی دو قسم درے قسم نمبرنگ دی یو لائن نمبر دے پیراگراف نمبر دے اور یو مون سر چکم دے پیج نمبر دے ٹھیک شو نو تاس دو نمبرنگ الریڈی تاس وی
ویلی دی یو تاسو لائن نمبر ویلی سوری پیراگراف نمبر ویلی یو پیج نمبر په هیډر فوټر کې ویلی ٹھیک شو دلته چې کوم نمبر دی دا موږ سره لائن نمبر دی کوم یو نمبر دی لائن نمبر اوس به تخپل پتو لګی چې لائن نمبر څنګه دی ٹھیک شو فار ایگزامپل زر اعظم سب پیراگرافس مولیکل سمیولیکل سب پیراگراف مولیکل خو چې کله وزر اعظم ما وزا سلیک کو اور هوم تا وراغم او هوم کې ودی جره نمبر ورکو نو ګوره دلته چې کوم نمبر ما اساین کو پیراگراف تلا ته مطلب دای 1 راو کنه 1 ګوره 1 نا غو چې دلته پیراگراف ختم شو نو به 2 سٹارټ شو ګوره هل لائن ته هونه راځي ورې چې پیراگراف کې درې لائن دي نو صحیح شو نو اوس دا کوم نمبر چې کوم دی تم وای لائن نمبر دا به هر یو لائن له نمبر ورکې ٹھیک شو اوس اعظم سلیک کوم کنټینیوس فارم سشي کنټینیوس فارم ګوره قاضی کنه 1 2 3 4 5 وګور دا هر لائن ته نمبر راولي ٹھیک شو که فار ایگزامپل دا غسی ما سره چکم دے این سی وی ٹھیک شو دا ما سره چکم دے ٹو بی کنٹینیو دے سشی نه فار ایگزامپل پہلا چکم دے زدا سی کوما چ پہلا کلیکل کوما ٹھیک شو از ایکول ٹو رینٹ بریکٹ سٹارٹ 500 پیراگرافس بریکٹ کلوز اور انٹر ٹھیک ہے ما سلیکل ہوگا 22 پیجز باندې مشتمل سلیکل میں ہوگا ٹھیک شو ذرا اعظم دی لہول نمبر ورکوم سور کوما اعظم دی جنہ چکم دے ورس ورکوما لائن نمبر ہو کم فارم کی ورکوما کنٹینیوس فارم کی ورکوما کم یو فارم کی ورکوما کنٹینیوس فارم فار ایگزامپل مائی اپلائی کوم نو کنٹینیوس فارم مطلب دار ایک پیج ختم ہم شنو گردا ما غسی کنٹینیو اٹائی سنت 30 گورا ہر پیج ہر لائن لچ کم دے نمبر راو ٹھیک شو سومرا لائن دے عمر نمبر ساتھ اپلائی کیگی ٹھیک شو بلے او کسوینا زمانہسی داسیو سٹیپس پکار دے س سٹیپ پہ پکار دے چھ مطلب 27 باندې پیج ختم شو بس پیج ختم شو واپس دی ون نہ سٹارٹ ٹھیک شو کنا داگے دا پارا ویمنگ سے یوز کو داگے دا پار یوز کو ریسٹارٹ ایچ پیج مطلب دارے چھ واپس ریسٹارٹ کوا ہر یو پیج نو کلک کوما ون 27 باندې پیج ختم شو ون ورا 27 باندې پیج ختم شو 52 27 باندې پیج ختم شو ګوره 52 مطلب دا هر پیج چې کوم نیمه سره شي شو هر پیج چې کوم نیمه سره ریسٹارٹ شو کلیئر دے نو دا موږ سره دے لائن نمبر بل موږ سره دے ریسٹارٹ ایچ سیکشن ریسٹارٹ ایچ سیکشن مطلب دا دوباره می کنٹینیوس فارم کې پکاره کم فارم کې پکاره دے دوباره ریسٹارٹ کول غواړم دا چې کم سیکشن کې ما بریکنگ وګو دوباره دے ریسٹارٹ شینو ګوره ز کلیک کوم ګوره واپس 28 29 بیا ګوره بیا واپس چې کوم نه واپس پلا اصل حالت راغه پوي شي بری وانی کلیئر دے نو دا موږ سره ودا اپشن بل لے سب پریس فرام دا کرنٹ پیراگراف سب پریس مطلب دا رے چې دا نمبر کم ورکړ دا ته ختم کا ٹھیک شو کنه ګوره کوم مخامخ چې ما کلیک کړو غین نمبر ختم شو سب پریس فرام دا کرنٹ پیراگراف مطلب دا چې کوم پیراگراف ته زمما مخامخ کرسر بلینک کی دی پیراگراف نمبر ختم کا ٹھیک ده کنه نو فار ایگزامپل دی باندې کلیک کوم لازم څه کوم لائن نمبر ول تر لازم سب پریس نو ګورئ 30 31 32 ګور ال ته ختم شي 31 32 33 نور چې کوم نه لاندې راغله کلیئر دی کنه نو دا موږ سره که تاسو کوم یوزین نمبر ختم وای نو نمبر هم تاسو کولې شي ختمولې شي بلې او کس یې نه دا 1 2 3 دی څه شي ری 1 2 3 دی الف بی تی می پکارې زه په 1 2 3 نه پويګم ما چې کوم دی عربي ویلې زما الف بی تی پکار دی ٹھیک شو یاده سي نور کیسه अदरवाइज خپل نمبر فارمیټ جوړم زه بچر تر راځم لائن نمبر اپشنز ته راځم دا تاسو مې ولي کانل تمام پرې خو ٹھیک شو نو اوس دې کې چې کوم دی ګورو ما خبرې دي کنټینیوس دی نیو کالم ته والی بریکنگ کے نیو پیج تا جی اڈ اینی ون نامی ال لیڈیز تا ڈسکس کو ٹھیک شو دیکھی سم نشا ڈیفرنٹ اڈ اینڈ ایون پیجز دی پکاری مطلب دا صرف دی اڈ پیج نہ پکار دی یا صرف دی ایون پیج نہ مائے پکاری ٹھیک شو دا از دی ہیڈن فوٹر فاس ہے سمرا پکارا ورٹیکلی سنٹر جسٹیفائی باٹم مطلب دا رے چ ورٹیکل الائنمنٹ دی سمرا پکار دے پ ٹاپ پانی پکارے پ لیفٹ دی پکارے پ سنٹر دی پکارتا اس دی الائنمنٹ ورک کرے ٹھیک شو نو بکا شکم نے نورم دا خبر گور لائن نمبر دے میں سرا بے لائن نمبر چکم نے سنگ استا پکار ریسٹارٹ ایچ سیکشن دے پکار دے ریسٹارٹ ایچ پیج دے پکار یا کنٹینیوس فارم کے دے پکار ہے ٹھیک شو گنا نو مطلب تاس دیس نے چکم دے دی ٹول چینجنگ کولے شی ٹھیک شو نو داس تاس رو چکم دے لائن نمبر سشی ہمو سرا لائن نمبر لاسٹ کمانڈ وایو او پکای نو داس گپ شپ دے ٹھیک شو لاسٹ اخری کمانڈ اڑے زبردست کمانڈ دے ہائپینیشن ہائپینیشن ہوتے رے دا ہائپن نا دسنا ہوتے رے ہائپینیشن بیسیکلی ہوتے رے دا ہائپن نا تڑ کمانڈ مو سرا چکم دے تڑ کمانڈ مو سرا دے ہائپینیشن سشرے ہائپینیشن ہائپینیشن بیسیکلی ہوتے دا ہائپن نا سنا ہوتے رے ہائپن ہائی بندا سے کس منی شانت ہو صحیح شو کنا اکثر تا سو گوری کنا یو ورڈ چکم دے ٹو بی کنٹینیو وی ہو لائن ختم شی نو اٹومیٹیکلی لان دی راش اگے سر یو ہائپن نشان مطلب دا شو گئی چ دا لائن تا سر ٹو بی کنٹینیو دے ٹھیک شو دے تمن وای سشے دے تمن وایو ہائپینیشن سوار دا وایو ہائپینیشن خدا چ کم دے دا دو آواز اوپر درمیان کے بریک لگا من وایو کنا فار ایگزامپل ازویما پرووائڈ
provide نو دای بسی کی پی آر او درمیان کی بہائی پن لگی وی آئی ڈی بلان دی راشی ٹھیک شو کنا دغه سی قسمه بده شي کوم نه ہائی پن لگی یودو میں یودو ورڈ شکل یودو آواز یو ورڈ کیلا گورا ہائی پینیشنز ہائی پینیشن مطلب دار چ دو ورڈز الفا دو الفاظ پمیس کی شکل مون دو آواز تی وباسو ناغه پمیس کی بریکن تیوز دا ہائی نو ہائی پمیس کی بما دغه راشی ٹھیک شو جی بریکنگ نو فار ایگزامپل ز اپلائی کوما سو کوما اوس دا ما اپلائی کو گورا دلتا مونگ سر گورا دلتا راغو دلتا مونگ سر شیرے مونگ سر گورا سائیڈ بار سائیڈ گورا گورا سائیڈ سر بریک کو کنا مطلب دارے پکا دے چی دلتا چی کم دے مونگ سر یو بل وارد سمنا خونا سائیڈ بار گورا سائیڈ بار نو سائیڈ گورا دعا واسے سائیڈ یو الگ شو بار نو باری لاندے را وسو سائیڈ یال تے پلائی کو دا تو بی لاندے چی کم دے تو بی کنٹرین گورا دلتا مونگ سر گورا دلتا مونگ سر چی کم دے مونگ سر دے سشے دے دلتا مونگ سر دے ایون صحیح شو کنا نگورا دلتا مونگ سر مائنس شان نگورا دا چی کم ورڈ گورا سائیڈ بار نو دا کسی گورا دا سر ڈیفرنٹ چی کم دے گورا دلتا چی کم دے دے کہ وہ سوشی دے کہ وہ چی کم دے ہائی پن استعمال چی ٹھیک شو کنا نو دا کا اٹومیٹک اپلائی کوئی کنا تاسو د خپل مرزي مینولی اپلای کوي ٹھیک شو کنا تاسو خو غره څنګه تاسو اپلای کوي ٹھیک شو کلیئر دی نو دا موږ سره چې کم نه دا موږ سره شو دا موږ سره چې کم نه د هایپینیشن کارو ٹھیک شو پریوانی تاسو کلیک وکئ نو غره دوه ما خبرې دي صحیح شو ډایلاګ لانچر کوم ما چې الډی موږ ډیسکس کړی ٹھیک شو ها دا موږ سره شو دا موږ سره د پیج سیټ بس باقاعد انور چې کم نه لړی تاسو ویلې دي پیراګراف ته مطلب دا لیفت نه سمره فاصله پکار دا ٹھیک شو کنا رائټ نه سمره فاصله پکار دا ګوره دی پیراګراف له لیفت نه سمره فاصله پکار دا رائټ نه سمره فاصله پکار التا چې کم نه right left ended phone can right ended no alta increase or decrease ended tone alta dwala chikam ne dwala side na to wala fast kamole aur je to yash clear de damu sa se damu sa chikam ne damu sa na the option de thik sho ha next mo sa chikam ne before or after ka matlab ma for example de paragraph ki me click ko jem che dina bara fast de si washi before baad ke de fast si washi gora da chikam ne before pehle after dina baad de na gora dina bara olan de chikam paragraph te aayi ke spacing si washi no sumra sta spacing ba kai ta de jena apply ko yashi bal chikam ne position de text wrapping de bring to front send to back select pin align group rotate the already pa picture kim ta su veli di pa shape kim ta su veli di aur otherwise chikam ne pa smart art wagera ke hum ta su de discuss kare thik sho na de discuss ko چکم دے ضرورت نہیں شرے ٹھیک شو